عليكم سنگير نوحي برار خانما سلام نو قبل منظر كي دي ولاك كي داتا گڑه خيما گڑه لكا ما شاء الله ما شاء الله بس دو دل تا دي زكرا غوند شو پیش بي نا گڑه با دي زكي دو داما كي پیش بي سول تا رتی دي نو بو ري تاسو گنی دي ما شاء الله بس طول ورس تلیش سومانش نغور سم لاستي نوزل لگه سم لاستي پیشو ما طول سم لاستو والي دي خان گوره وطا ککات پی مزلیو کی سل سومانش پیشو نونا تاسو کتیش نغور خدا ونه نه ویډیو چې تاسو ته پاره ویو کړه صحیح ده نه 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 ویلا کو دا وګوره ماشاءالله دی واته وره سری یې سي ساغه طرف ته دی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.